دا ویډیو ګورئ د بدن ویښتان به مو ودروي. په دې ویډیو کې دومره مهم درسونه پراته دي چې انسان ورته حیران پاتې کېږي. ډېره موده کېږي چې ما داسې ویډیو نه ده لیدلې او دومره ترې متاثره شوی نه یم. دا داسې یو نعمت دی چې الله تعالی ما او تا ته کلونه مخکې راکړی دی. په سلهاوو کلونه یې هر یو مسلمان ته ورکړی، خو موږ او تاسې ترې غافله یو. موږ او تاسې د دې نعمت په قدر باندې نه یو پوه شوي. د دې نعمت په قدر لکه دغه انسانان پوهېږي چې د یوه تیارې وروسته رڼا ته راغلي دي. په الله قسم چې که موږ او تاسې شپه او ورځې په سجده باندې پراته یو د دغه نعمت چې الله پاک په موږ لورایلی دی، په دغه نعمت قدر به ادا نه کړو او هغه جبران به نه کړی او د الله پاک شکر به ادا نه شو کړی. خو د دې په قدر ستا خبره هغه انسانان پوهېږي چې له یوې سختې تیارې وروسته دغې رڼا ته راشي. داسې یو نعمت چې په ډېره سختۍ تر موږ تاسو پورې رسېدلی دی، په دومره سختۍ باندې چې ډېره زیاته سختي ده، او دا شخص په قدر باندې پوه شوی دی. څومره خوند به وکړي چې دا په ګډه سره وګورو او وګورو چې دې شخص چې په رنګ باندې تور دی کوم لوی کار کړی دی. دغه کس وینئ په دې پاس ویډیو کې چې درته ښکاري او دغه خلک وینئ، دا ټولنه دا ټول خلک چې راټول دي پوهېږي دوی سره یو جالبه کار شوی دی. هغه دا چې دغه کشش دغه پادري یا د دوی دغه د عیسویانو مشر له ده سره 1 لک د ده پیروان په یوه ورځ په یوه ساعت په کلیسا کې مسلمانان شوي دي. سبحان الله. راځئ واورو چې دی په خپله څه وایي، کیسه یې واورئ. دا ابراهیم ریچمان نومیږي، عیسوي کشش ده او یا د عیسویانو د یوې ډلې مشر دی. وایي له 1500 کلونو راهیسې دی د عیسویانو مشر و، کلیسا کې به د مشري کوله او دغه د دوی په حساب باندې امام و، او هغه کلیسا چې شاوخوا 1 لک غړي درلودل، یعنې د ده مشري هم دغه شخص کړله. تاسو چې په پاسنۍ ویډیو کې ګورئ، او دا په ساوت افریقا یا جنوبي افریقا کې و. وایي یوه ورځ یې خوب ولیدو، د خپلې خبرې واورئ څه وایي. وایي یوه ورځ مې خوب ولیدو او خوب یې د کلیسا په یوې کوچنۍ تیاره اتاق کې لیدلی. هلته ورته خوب کې ویل کېږي او غږ اوري، ورته وایي چې څه وکړه؟ سپینې جامې واچوه. سپینې جامې واغونده. دا د خوب عادي ګڼي. وایي دا خوب مې عادي وګڼو او همداسې مې بابایي زه وګڼو هېر مې کړو. بله ورځ بیا مې دا خوب ولید. بیا هم دا خوب ګوري چې ورته ویل کېږي چې سپینې جامې په ځان کړه یا سپینې جامې واغونده. دا یې بیا بابایي زه ګڼي او ډېر قصه کې نه کېږي. بیا دا خوب ویني، خو دا ځلې په تنده لهجه او په غوسناکه لهجه ورته ویل کېږي چې سپینې جامې واغونده. دی څه وایي؟ ځان سره وایي چې مسلمانان، د مسلمانانو جامې، یعنې د مسلمانانو جامې. دی پوهېږي چې د چا جامې، خوب کې ورته ویل کېږي. بیا څه وایي؟ وایي بیا لاړم کلیسا ته. کلیسا کې وایي چې خلک چې راټول شوي وو د دغه پیروان چې کوم وو، او ځان سره مې وویل چې دا ځل به خلک خبروم، دا خوب نه به خلک خبروم، خپل خوب به خلکو ته بیا وایم. سر په سر څو ورځې داسې خوب وکتو چې سپینې جامې واچوه. حتی په آخري وار ورته په ډېره تونده لهجه ویل کېږي چې سپینې جامې واچوه. دی داسې حس کړي چې زه باید د مسلمانانو جامې واچوم. وایي زه هلته لاړم کلیسا ته او خلکو ته مې وویل چې پوهېږئ الله پاک موږ ته څومره اسانه کړي، یعنې دغه اسلام ته داخلېدل الله پاک موږ ته څومره اسانه کړي. هغه پلویان چې په ده باندې اعتبار و چې حتما د دوی مشر غلط تصمیم نه نیسي، وایي ټولو زما خبره ومنله او ټول وایي څه باندې 1 لک کسان دي، په خوله باندې یادېږي. غټ نفوس ده، غټ نفوس ده. بیا وایي چې بل مجلس ته د کلیسا هغه غونډې ته راغلل خلک، ټولو کومې جامې اغوستې وې؟ سپینې جامې اغوستې. او هغه چې ده ورته ویلي چې خوب کې لیدلي، ورته ویلی و په هغې باندې عمل وکړو او ټولو سپینې جامې اچولی. وایي 3 میاشتې مخکې مې په هماغه کلیسا کې د شهادت کلمه وویله او زما لارویانو ټولو هغه څه تکرارول چې ما ویل. هغو زرګونو کسانو وایي زما غږ بدرګه کاوه او له ما سره یې د شهادت کلمه وویله. اوس یې دا ویډیو واورئ، څومره خوند پکې دی. سبحان الله. Everybody repeat after me. Ashhadu, ashhadu, Allah, Allah, ilaha, illallah, wa ashhadu, anna, Muhammadan, Rasulullah. دی وایي موږ ډېر خوشحاله وو. بیا مې یو مسلمان ورور ولیدو چې زموږ لوري ته را روان دی. ورته مې وویل چې ما دې سخت انتظار کوه، ته چېرته وې ظالمه؟
ما خوب لیدلی و چې ته به دلته راځې دغه کشیش وایي چې د پخوانی کشیش البته دی وایي چې ما خوب لیدلی و چې او دغه مسلمان ته وایي ما خوب لیدلی و چې ته به راځې مسلمان ځوان چې ورته راغلی دې ته وایي چې ما خوب لیدلی و چې ته به ماته او راځې او پوهېږي مسلمان ځوان څه خبر سره راغلی ورته ویلي و چې سکال ته حج ته دعوت شوی او حج ته به ځي سبحان الله په سپینې جامو کې سپینې جامو کې به هغه سپینې جامې چې خوب کې لیدلي الله پاک څنګه دا دغه پوره کوي څنګه دا بندوبست کېږي په خوب کې ویني سپینې جامې واغونده سپینې جامو یعنی دغه د کومې ورځې نه چې مسلمان شوی 3 میاشتې بعد حج ته دعوت شوی دغه ځوان راغلی دی د حج زیری پې کوي چې حج ته دعوت شوی یو شی چې په دې ویډیو کې کتل کېږي بیا دا جالبه ده چې د سړي کې یو عجیبه احساس دی عجیبه ده ته د څېرې ته وګورې خلاص ټوله خبره ده د زړه څاڅي خلاص دي دومره اخلاص پکې ښکارېږي ان اول وار چې دا ویډیو ما وکتله د دې ویډیو د کتلو وروسته خدای شته د سړي ته یو رقم خپل احساسات نشي کنټرولولی که نه ته چې دا یې وګورې باوجود چې د ده ژوند تور دی خو بیا هم ډېر ښکلی برېښي ځکه هر شی د زړه نه کې دا چې هغه صحابو کې چې کله حج ته ځي هغه ځایونه ګوري او ګوري چې رسول الله مبارک په کوم ځای روان شوی دی ځي او په هغو ثانیه کې چې دی سجده کې نو سړی بیخي ځان نشي کنټرولولی او دا نعمت موږ تاسو ته الله تعالی ډېر پخوا را نصیب کړی دی هغه ځوان چې دی حج ته دعوت کړی و په دغه ځای کې دی راځي د مکې ښار ته حج ته راځي او د حج د مراسمو د دې په خاطر د حج مراسم ادا کړي راځي د دې موټر نه راکوز شو نو څنګه ایران ګوري د سعودي پاچا د وروسته لدی چې مسلمان شو 3 میاشتې وروسته حج ته دعوت کړي اول ځل دی چې حج دغه ځای به حد زیات جالب دی په دغه ځای کې سبحان الله څومره د اخلاص سجده دلته د سجده کې هاي جاړي ګوره عجیب احساس او دغه نعمت چې په کلونو خدای پاک موږ تاسو سره کړی اما کیسه کوي چې موږ مخکې دوستان ته وویل چې وی سل کسانو زه فالو کوم تقریبا 1 لک کسانو زما پلویان وایي زما دغه کسان چې راځي مسلمانان جامع پیدا کړي چې کومه اخلاص دی چې بیا مې دا خوب ولیدو او په دریم ځل دا خوب راته وایي ډېر دغه شو خسناک شو او باید راته ویل چې راته چې لاړ شه خپلو خلکو ته وایي چې سپین جامې واغوندئ بیا وایي زه لاړم چې دا خوب رښتیا کړم او بیا لاړم هلته او هغو ته مې وویل که تاسې پوه شئ چې الله پاک څومره اسانه کړی موږ ته ټولو ومنله ټولو چې بیا وایي دوی کله راغلل ټولو سپین لباس اغوستی و او ټولو اسلام ومانه ټولو اسلام ومانه سبحان الله په 3 میاشتې مخکې مې کلمه وویله په هماغه کلیسا کې او هغوی ما سره ده څه چې ما ویل تکرارول زرګونه غږونه چې زما دغه ثانیه کې چې دوی ورسره مسلمان سبحان الله ډېر خوشحاله و یو مسلمان ورور موږ ته را روان و ما ورته وویل چې موږ ډېر تا ته انتظار د دې ویډیو په لیدلو باندې خوشحاله کېږم ما ورته وویل چې ما خوب لیدلی و تا د دې خوب یې لیدلی چې دا مسلمان کس ورته راځي دا احساس کله چې راته وویل چې حج ته ځي ویل چې زه زه نشم کولی باور یې نه راځي او ورځ چې کله راغله وایي راته ویل چې ته ځې ما چې زه ځم چېرته ځم ما فکر کړو چې ټوکې راڅه کوي ته به ټوکې کوې چې نه اوس تللی دی خوب یې پوره شو سبحان الله اوس ډېره جالبه خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې څومره زر د دې په زړه نه کې دا د الله پاک او د هغه د رسول مینه راوخوټېږي په جوش راشي کله چې رالم وایي دلته وایه قدمونه تعقیبومه پل پرېږدمه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په دې ځای کې پل ایښودی وایي زه په دې ایمان لرم چې زه په دې لاره لاړ شم زما میلیونونه خپل خپلوان او قوم د جنوبي افریقا نه به دغه لاره باندې راشي دا لار به دوی دغه دا وایي د نور غر دی د رڼا غر دی او زه اولین کس یم د خپل کورنۍ نه چې دا لمس کوم دا خاوره
دا بهترینه خاوره ده the mountain of light. جبل النور This the mountain started the light. دا کس خبرنګار ورته وایي چې اسلام له دې ځایه خپور شو د جبل النور نه ای ته دې احساس ته ګور لړزېږم وایي بدن مې لړزي I'm shaking. I want to go up there. چې هغه سر ته زما سر ته زما وایي چې غواړې وایي سخته ده That is نه هېڅ شی سخت نه دی دا مینه چې وي چې زړه در سره وي هېڅ شی سخت نه دي in the name of Allah. د الله په نوم باندې هېڅ شی سخت نه دی Easy for وایي me. الله پاک به راته اسانه کړي سبحان الله I'm happy for that. وایي زه ډېر سخت خوشحاله یم I am so د حج happy په احساس باندې ډېر خوشبخته او خوشحاله یم to be given that chance while چې I'm دا still فرصت here. ماته راکړل شي Because there's no chance there. هیڅ چانس نشته چې الله یې ونه غواړي سبحان الله وایي الله پاک چې چاته وغواړي خپل طرف ته خپل نور ته هدایت کوي احساس وګوره He is the light. الله پاک نور دی وایي Our light is my light is the زما د دنیا د ټولو نور دی let his light shine all over the world. وایي دا نور دی په ټوله دنیا خپور شي د دنیا کونج کونج ته دې ورسېږي او الله پاک دې زموږ ټول ګناهونه راوبخي څومره غفله خلک غار حرا جبل النور سبحان الله باور په خدای وکړي چې داسې ویډیوګانې کله کله د سړي ایمان تازه کوي ایمان تازه او کوي. ایمان ورسره د تازه شي. اسلام په قدر سړی پوهېږي بېشک. موږ ته الله پاک څومره لوی نعمت را کړی او موږ څومره بې پروا یو غفلت. امیراسي مسلمانان چې ورته وایي موږ تاسې وکړئ همدغسې ده عادي راته ښکاري وایي هغه د یو شي قدر هغه وخت یو څوک پې پوهېږي چې ورسره نه وي د او اسلام بیا یې په دومره ترلاسه کړي سختیو راغلی دی دومره سختیو باندې صحابه کرامو څومره لوی لوی قربانۍ ورکړي رسول الله مبارک څومره لوی قرباني ورکړله او بیا چې کله داسې مستند فلم سړی ګوري ښه دي چې کله کله داسې شیان سړی وګوري ډېر او د دغه اخلاص ته ګوره دومره یو اخلاص چې په هر خبره کې ژړا ده په هر ژړا. خبره کې خپل احساس چې کله بیانوي سبحان الله یعنې له دې نه ښکاري چې الله پاک کله وغواړي الله پاک ته ډېر اسانه دی ټول انسانان مسلمانان کې په یوه ورځ په یوه ساعت په کلیسا کې څه باندې 1 لک انسانان یو د مسلمانان شي ډېر لوی کار کېږي دا ځینې خلک مسلمانان یې داسې احساس کوي چې الله پاک باندې احسان کوي چې دوی مسلمانان دي الله پاک ته څه سخته لري په یوه ورځ درته 1 لک کسان مسلمانان شي دا ځینې چې د دین نه لرې شوي دي دا دین ورته دغه ښکاري بوج ښکاري په ژوند خلک پسې داسې تږي دي داسې په سختۍ او په دغه باندې اسلام هغه دین چې انسان سکون ته پکې سکون رسېږي ته هغه دین رسېږي. چې ته کولی شي د ژوند لاره کې پیدا کړې یعنې کله چې دغه ویډیو سړی ګوري او دی ګوري راځي د نور غر ته او دا ځایونه ګوري او دغه احساس دا ډېر لوی احساس دی الله تعالی دې موږ تاسو ژوند هم رڼا کړي او خدای دې موږ تاسو د میراثي مسلمانتوبه وباسي حقیقي مسلمانان دي. والله ډېره سخت خبره ده یعنې ته وګوره یو څوک چې نوی مسلمانېږي دومره یو احساس 3 میاشتې کې بیا خدای پاک ټول هغه زمینه ورته برابره کړي زه فکر کوم داسې خوشبخته جالب همدغه ده جالب همدغه ټکې ده چې خوب کې ولیدل چې سپین لباس واغونده مسلمان شو په 3 میاشتو کې دته د حج دغه برابر شو څنګه الله پاک پیدا خلک خبر کړل څنګه د مسلمان خبر شو څنګه راغی یعنی موته که تصمیم ونیسو چې سکل 3 میاشتې وروسته حج ته ځو کېدای شي امکان نه چې وشي ځکه سخته پروسه ده اوږده پروسه ده وګورئ دغه بعضې انسانان چې دوی مسلمانېږي او راځي دوی د اسلام لپاره بې زښته زیات کار ډېره انرژي او اخلاص دوی کوي. دومره اخلاص کوي نه داسې کسان چې په کلونو مسلمانان دي د اسلام لپاره دومره کار نه وي کړي لکه دوی چې ډېر نه وي. ښه مثالونه په مشهور دنیا کې شته. دودګران که تاسو په دنیا کې وګورئ هغه کسان چې مخکې دوی اصلا مسلمانان وونه اوس راغلي دي مسلمان شوي دي او د اسلام لپاره دومره لوی کار کړی دی یو تن تر سلو مسلمانان خو هغه بله قصه ما درته ویډیو کتلې وه د یو چینایي ځوان قصه دی کړله چې دی په 19 کلنۍ کې مسلمان کېږي او دا چې کله مسلمان شي وروسته د د مرګ نه نوم یې څه شی و سخت نوم یې و چې مالیزیا ته چینایي ځوان و بیا مالیزیا ته مالیزیا ته تللی 80,000 کسان چې مسلمان کله چې د مري په 20 کلونو کې د 80,000 کسانو ته کلمه ښودلې وه ما چې هغه ویډیو کله وکتله په هغه وخت کې ته نه وې خو ما ویډیو چې تا کله وکتله منهاج د یوه ځوان ما د ځان نه پوښتنه وکړه چې اوس موږ د اسلام لپاره څه موږ د کوو اسلام لپاره څه داسې یو هېواد کې چې موږ تاسو زیاتره برخه ته وګوره ډېر خلک په دین نه پوهېږي ډېر خلک هغه د پلار او د نیکه نه مسلمانان پاتې شوي یو دین همداسې را رسېدلی دی راځئ سر دننه یو تصمیم ونیسو که تر اوسه پورې هر څه شوي دي سر دننه خپل د ژوند تقسیمات داسې جوړ کړو چې په اسلام څه نه څه ځان پوه کړو دنیا ډېره اسانه شوې ده
کولای شي دنیا په هر ځای کې چې وایي تاسو په دین باندې ځان پوه کړئ دین نه معلومات واخلئ او داسې کسان چې په کلیسا کې وي دوی دا یو وخت کې د عیسویانو مشر وو خو خدای پاک ورته هدایت وکړو په لکونو کسان ورسره مسلمانان شول که موږ تاسو هم ځان سره تصمیم ونیسو چې راځو د دین دپاره کار کړو الله تعالی در سره مرسته کوي والله چې په اخلاص باندې پورته شوې ما ته الحمدلله مسلمانانو دا نعمت خدای پاک ما ته کلونه مخکې راکړی دی فقط لږ توجه ته ضرورت لرو چې پې ورشو او د سره ووایو چې یاره آمادګي نیسم کوشش کوم او ځان پوهوم خصوصا هغه ځوانان چې په غربي هیوادونو کې اوسېږي اروپا او نورو ځایونو کې هغوی ته زما سپارښتنه او د ورورۍ مشوره دا ده که تاسې په رستوران کې کار کوئ په هوټل کې کار کوئ که چېرته په ټکسي چلوئ یا هر څه کوئ موقع نه استفاده کوئ او چاته د اسلام په اړه یوه جمله وایي کیدای شي نن یې که دغه جملې باندې فکر ونه کړو یو هفته بعد یو کال بعد دغه جمله د دوی ذهن ته لاره وکړي او دوی مسلمانان شي او باعث او لامل به تاسې یاستئ باور وکړه دغه بنګالي او نور دغه دي ټکسي چلوونکي دي د ځینو کسانو چې مسلمانان شوي د دوی داستان چې ته وګوري ټکسیوان مسلمانان کړي څه ورته کړي فقط یوه خبره ورته کړي ډېر یو مشهوره فلمي اداکارو هغه مسلمان شوی ما داستان ولوستو هغه ویل چې ما ته یو ټکسیوان فقط دومره خبره وکړه چې زما پته نه لورېږي چې دوزخ اور دې وسوځي وایي دې جملې زما په دې ذهن کې تاوېده او انګازې کولې بالاخره یو ورځ مسلمان شو او د ټکسیوان له برکته مسلمان شو که ته هر ځای کې کار کوې ملګري لري خارجیان خپل اخلاقو باندې وړه خبره د اسلام ورته کوه خپل منځ کوه خپل اسلام باندې عمل کوه هغوی مسلمانان کېږي متاثره کېږي ځکه دا دومره زورور دین دی چې په یوه ورځ 100,000 کسان درته مسلمانان کړي شاید ستاسو یوه کلمه د ډېرو انسانانو ژوند تغییر کړي یو مسلمان ځوان باید په خپل ځان کې داسې عمل ښکاره کړي چې نور یې وګوري او داسې نه متاثره شي مننه چې ویډیو دې راباندې وکتله زه زیات خوند یې وکړلو او داسې ویډیوګانې بیا مې یو ځل وایم چې د سړي ایمان تازه کوي لا وخت شته دی ډېر وخت لا شته دی راځئ په غفلت کې ژوند نه کړو پلار مړ شو بابا مړ شولو نیکه مړ شولو اوس د ما څه نوبت دی ما ته هم سبب هله ورځ روان یو تر تورو خاوره بلاندې کېږو راځئ هم د دین دپاره او هم د اسلام د پیاوړتیا دپاره که دنیا په هر ځای کې خپل پوره کوښښ وکړو خدای دې تا ته اجر درکړي خدای دې وکړي چې دا ویډیو سبب شي چې ډېرو کسانو ژوندونه تغییر شي زه مطمئن یم چې دا کار کېدونکی ده نو خدای دې وکړي چې تاسو هم د ویډیو نه خوند اخیستی وي خبرې خو ډېرې دي نو موږ تاسو هم خدای پاماني وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام